گرانو کتونکو السلام علیکم دا زموږ کله هتیان زلا مردان د کی پی کی او دهات ته دلتا د 36 غنټو نه باران شروع دی او کله مزیدار پوس باران وریږي د جون سرګربی من کړی دی لکه چې خلک د ډیر باران د وجې نه بار نه روزي روزګارونه هم د لیش برابر دی دا سړک چې تاسو وینئ په دې باندې نور کله دا سړک کراس کول دا ډیر ګرانی خو نن په دې باندې چېرته په 15 منټه کې 10 منټه کې یو تیز رفتار او یا یو ګاډی راځي خلک وایي چې باران زیات شي وایي زحمت شي خو دا رحمت دی رحمت ورته په دې وایي چې د غنمو فصل په دې وخت کې په دې باران باندې روانېږي دا ټولې ونې چې کومې دي په دې باندې به پاڼې وباسي دوی به اوس غوټی کېږي نو زمونږ د وطن دپاره دا خدای پاک یو رحمت پیدا کړی دی په دې ټایم کې او خدای دې د خیر باران په مونږ ووري چې زموږ فصلونه او زموږ وطن لږ سوکاله شي ځکه چې دلته د ګرانوم داسې حساب کتاب دی که سوکله پاتې شوله نو فصل به هم داسې پاتې شي نو خدای دې خپل احسان وکړي چې زموږ فصلونه په دې باران باندې ښه وشي او زموږ د غنمو خپل پیداوار چې کوم دی د خپل ملک ضرورت پوره کړي والسلام.